ومصليا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. دا د سوره هجر 67 آیات نوالا 71 آیات پوری. اماغا د حضرت لوط علیہ السلام او د قوم قصه شروع. فرشتي چې د حضرت لوط علیہ السلام خار ترا ورسیدي د حسین و جمیل و خایسته والا کانو شکل کی وی چې خار ترا نینوتی صدم خار تا قوم لوط ورته قتل ویلی دی چې ویلی دی ډیر خوشاله شو چې دا خو ډیر ښایسته لکان رالو چې مونږ ټول ژوند کې داسې حسن لیدلی نه ده. یو بل ته زیری ورکاو، خوشحالیان یې مناولې. قرآن کریم فرمای وجاء أهل المدينة يستبشرون. الله ويرالو دخار خلقنا دصدم دخار خلقنا يستبشرون. خوشحالی منا وولا یو بل تیزیری ورکاو چی مبارک شا زمون خارتا دا سیخ کلی خایستا لکان رانی نیواتو کنا. طول قوم یو بل تا زیری ورکول کنا. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. فرشتی چی کردارت لوط علیہ السلام کرکی نستے لوط علیہ السلام علمان جوشو. ابتدا کی لوط علیہ السلام هم نپی جندلی چی دا پرشتی دی. لوط علیہ السلام هم خیال داو چی دا خوالکان دی ملمان دی. قوم والا ټول رالو حضرت لوط علیہ السلام تیویل چی دا ملمان را اباسکنا چی من خپل حاجت ور صرف ورکو کنا. حضرت لوط علیہ السلام ورتویل
إن هؤلاء ضيفي او زما قوما دا زما ملمان دی کنا پی جندلین لوط علیہ السلام اللہ خو زما کر ملمان راغلی دی زما ملمان دی کنا فلا تفضحون تاسو ما شرموی د ملمنو وړاندې کنا عزت څنګه ملمان تاسو ته در وباسم کنه د ملمنو وړاندې ما شرموی کنه واتقوا الله حضرت لوط علیہ السلام ورته ویل الله نه ویریږئ کنه ولا تخزوني د ملمنو وړاندې ما بې عزت کوئ کنه دا خو ډېره لویه بې عزتي ده چې زما د کمبلې نه زما د کور نه زما مېلمانه تاسو رانه وباسئ او بیا یې شرموئ که نه ما مه بې عزته کوئ که نه د مېلمنو وړاندې ما مه رسوا کوئ که نه مه مې شرموئ که نه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی دا قصه بیانوي چې ګوره محبوبه حضرت لوط علیه السلام باندې داسې امتحان راغلی و کنه داسې مصیبت و کنه چې مېلمانه یې هم محفوظه نه و کنه ټول قوم ورباندې راغی په کور یې چاپه ور واچوله چې لوطه مېلمانه را وباسه کنه حضرت لوط علیہ السلام هذا یوم عصیب نن خو ډېره سخته ورځ ده په ما باندې د دې پاگل قوم نه به زه د خپل مېلمانه څنګه بچ کوم که نه لو ان لي قوة او آوي الى ركن شديد والکاش چې زما طاقت وای کنه قومه تاسو سره د مقابله به مې کړې وای خو زه یوازې یم کنه او آوی الى رکن شدید یادا چې مضبوطه قبیله می وای قوم می وای خلق می وای هم به می تاسو سره مقابله کړې وای خو زه بېکسه یم یوازې یم صرف دوه لوڼه مې دي جناب رسول الله ته الله دا قصه بیانوي تسلي ورکوي چې محبوبه د ابو جهل امیه بن خلف وغیره په دمکیانو باندې مخالفت باندې ته مه خفه کېږه حضرت لوط سره یو کس هم نه و که ناصر دوه لوڼې وې تا سره د ابوبکر په شان ملګری ده فاروق اعظم په شان ملګری در سره ده عثمان ذی علی المرتضی صحابه کرامو په شان خلق در سره دي چاته چې الله خپل فوج ویلی دی رضی الله عنهم ورضوا عنه اولئک حزب الله الا ان حزب الله هم المفلحون ان حزب الله هم الغالبون محبوبه تاثر د صحابه کرامو پشان بهادر خلق دي کنستا ملګری چاته چې ما خپل فوج ویلی ده لوط علیه السلام یواجو ځکه د افسوس انداز کې لوط علیه السلام چغې ویلې قالوا اولم ننهك عن العالمين قوم ورته ویل چې او لوطه
ولی تمون نه منع کړی کنا مخکم تا ته څو واره ویلي دي چې ته به د دې جهان د خلکو د دنیا د خلکو کنا میلمستیا به نه کړې میلمانه به کور ته نه رافرېدې که میلمه در کره راغی کنا هغه میلمه بیا مونږ په زبردستي راوباسو او بیا بې عزتي ور اړو کنا دا هم څو واره ته سمجاو کړی کنا حضرت لوط علیه السلام د خدای پیغمبرو او سخیو انبیاء کرام ټول سخیانو چې د هر ځای نه به میلمه راغی هغه به د حضرت لوط علیه السلام کراتو کنه قوم ورته ویلي وو چې لوطه ته به میلمانه نه ساتي میلمانه به کور ته نه راولي او که دې راواستو بیا موږ نه پرېږدو حضرت لوط علیه السلام ورته ویل چې ګورئ زه دا نه وایمه چې تاسو فطري خواهش مه پوره کوئ بالکل ستاسو فاغه فطري خواهش او شهوت باندې پابندي زه نه لګوم هغه فطري شهوت خواهش چې کم ده دغه لپاره الله حلاله طریقه حلال ځای حلال موضع خدای مقرره کړې ده کنه تاسو ولې د حلال نه حرام ته ځئ خواهش پوره کوئ خو په حرام یې مه پوره کوئ په حلال یې پوره کوئ کنه قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين حضرت لوط علیہ السلام ورته ویل چې دا ستاسو کور کې ستاسو ښځې چې کومې دي کنه دا زما لونه دي کنه روحاني لونه مې دي پیغمبر د ټول قوم روحاني فلار وي کنه دا ستاسو کور کې په حلال نکاح چې خدای ښځې در کړې دي کنه دا زما روحاني لونه دي کنه دې سره خپل خواهش پوره کړئ کنه ان کنتم فاعلین که چرته تاسو کوونکي کنه خواهش پوره کوونکي نو حلال ځای کې پوره کړئ کنه چې سبا خدای اولاد هم درکړي کنه وابتغوا ما كتب الله لكم علاوه چې کله خپل خواهش پوره کوي خپل منکوحې سره خپل بیوی سره نو نیت به دې دا وي کنه چې هغه ماته الله کم اولاد مقرر کړی ده چې خدای هغه راکړي وابتغوا ما كتب الله لكم هغه اولاد خدای نه غواړي چې کوم خدای تاسو ته مقرر کړی دی فاروق اعظم بویل رضی الله تعالی عنه چې ما سره دومره وخت نشته نه مې دا غواړي چې زه مباشرت وکړم لیکن فاروق اعظم بویل چې زه د خپل نفس ځان مجبور کړم په دې چې ما مباشرت باندې صرف په دې نیت باندې چې کېدای شي خدای زمانه څوک انسان پیدا کړي هلک یا جنۍ سبا به لاس راپسې اوچت کړي چې اللهم اغفر لي ولوالدي سبا بلاس راپسې اوچت کړي چې رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا خدایا ما وبخې زما مور و پلار وبخې خدایا زما په مور و پلار داسې رحم وکړه لکه څنګه چې زه وړوکی وم زما مور و پلار په ما رحم کو کنه
حضرت لوط علیہ السلام ورته ویل هؤلاء بناتی دا ستاسو کورونو کی چې ناست دي ستاسو ښځې په حلاله نکاح باندې کنه دا زما روحاني لوڼه دي کنه دوی سره خپل خواهش پوره کړئ کنه ان کنتم فاعلین کچرته تاسو دا کار کوونکي کنه الله به صالح اولاد هم درکړي کنه ثواب هم وشي کنه صدقه جاریه به وي کنه هغه حلال موضع کې چې کوم د فصل زائد کنه د فصل لاشنه کولو زائد نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم انا شئتم الله استاسو بیبیانی چې دی دا ستاسو فصل ده دا ستاسو پټه ده د پټی ترازی لیکن په غلار باندې چې کم د فصل راشن کولو لار ده د ښځې تشبیه خدای ځمکې سره ورکړه کنه د خاون تشبیه خدای زمیندار سره ورکړه د نطفه تشبیه خدای اوبو سره ورکړه کنه دغه ماشوم یا ماشومی اولاد تشبیه خدای د فصل سره ورکړه کنه استاسو کار لیواتت مرد مرترات للکنا دا غلط کار دا دین لوط علیہ السلام ویل نسل انسانی ختمیگی نسل نا آبادی کنا حرام کار دا کار مکڑی کنا قوم سورتوی دا لوط علیہ السلام تقریر قالوا وما لنا في بناتك من حق قالوا ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد ویلو تتچ داوائے چستاس خج زما روحانی لندی مالنا فی بناتک من حق ددی خوالمون ورزکنا خپلو خجو تنزدین ورزکنا دا مونگ لمزن را کوي دیکی زمونگ سحیسا نشتا زمونگ رغبت نشتا وَإِنَّكَ لَتَعْلَمُ مَا نُرِيدُ اولو تتخپوئیگی چا زمون کم کار دا کم ارادم دا کنا پغباندی تخپوئیگی نولی مون سر چون چرا کڑے وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.